دنیا کې یو غټه دیده او دا حسد ده او د دې حسد او ناسوده د وجه نه د بنده صحت هم خرابیږي او د کور هم خرابیږي ا دا ډېرې مسلې او دا ډېرې دشمنۍ دا هم د دې ناسوده نه او د دې حسد نه پیدا کیږي. که ته په تاریخ باندې نظر واچوې نو لومړی مقابله شیطان چې آدم علیه السلام سره کوله نو خو حسد و د هغې د وجې نه دا جاخه جوړه کړه. دغه شانتې یوسف علیه السلام ته مشکلات ورونو جوړولو نو حسد و. دغه شانتې د آدم علیه السلام هغه یو زوی بل سره دشمنی وه او د وجلو اراده وه او هغه یې مړکه و. په هغې کې هم وجه دا وه چې حسد و ناسودي وه. زمونږ نبی علیه السلام که په مکه کې پریشان او د خپلوانو د لاسه نو د هغه خپلوانو هم بغض و حسد و ناسودي وه. مدینه کې که پریشانی وي نو هلته د یهودیانو هغه بغض و حسد و ناسودي وه چې ولې ده ته دا عزت میلاو دی، ولې د ده دا خلک دومره قدر کوي، ولې د ده دا دومره احترام دی. بنیاد او وجه چې وه نو دا حسد و. دا هغه بیماری ده چې د مخکنو امتونو بیماری هم وه، دا حسد و. او د دې امت هم غټه بیماری ده، دا حسد و. او پښتنو دا میراث ډیر سنبال کړی دی د حسد ده، د ناسوده ده او د بغض دا کار په مونږ پښتنو کې ډیر زیات دی. ټولو ملکونو کې به وي، ټولو قامونو کې به وي، خو مونږ ته د دې پښتنو دا ډیر معلوم دی چې دی بس د یو بل عزت نه برداشت کوي، مرتبه نه برداشت کوي. دا خر وځې په یو بل باندې سود نه وي، په یو بل باندې خوشحالیږي نه، بلکې یو بل ته خفه کیږي. دی بیماری خراب کړو. د الله د دې کتاب نه معلومه ده چې دا ډېرې دشمنۍ او دا ډېرې جاخې دا هم د دې حسد او د دې ناسودۍ د وجې نه جوړیږي. او ناکاره بیماری دا ځای ده چې دا حسد او دا بغض بنده هغه چا سره کوي چې څوک ورته نږدې وي، څوک یې پېژنګلو وي. چې زه څوک نه پېژنم، ما ته د چا باره کې علم نشته، زه به ورسره څه حسد وکړم او زه به څه بغض وکړم. خو چې دا زما رور دی، زما رشته دار دی، زما ټبردار دی او زما عزیز دی، نو بس زما هغه سره حسد دی او بغض دی. ډاکتران د ډاکترانو سره حسد او بغض کوي، په یو بل ناسودي ده. زمیدار د زمیدارو سره حسد کوي، که د هغه فصل ورته ښه ښکاره شي، د هغه پیداوار ورته ډېر ښکاره شي، د هغه ځمکه ورته سمه ښکاره شي، نو خانه اسې په بیا ځایږي نه او ناسودی. دکاندار په دکاندار باندې ناسوده دی چې دا دکاندار ولې داسې ښه دی او چلیږي د ده دا دوکانو، د ده دا سودا خرڅیږي. دغه شانتې یو میکینک او مصري د بل سره حسد او بغض کوي، او مولان د یو بل سره بغض او حسد کوي ډېره. حالان کې دا خو بیماری ده او دا خو ګناه دی. د دې نه خو پناه غوښتلې شوې ده په قرآن پاک کې، راته الله ویلي دي ومن شر حاسدین اذا حسد. الله مونږ د حسدي د حسد نه وساتي، الله د بغضیانو د بغض نه مو وساتي. د که دا بغض او دا حسد دا د ډېرو ګناهونو د پاره او د ډېرو بدعملو د پاره بلکل بوزغلې دی او جړه ده. چې کله نبی علیه السلام په مدینه کې دی نو د مدینې د خلکو سره بغض دی، ناسودي ده. چې د نبی علیه السلام کوم عزت هغه مرګرو کاو نو دغه مخالفینو باندې به دا نه زیده چې نبی علیه السلام لا الله کوم عزت او غلبه ورکوله
نو پا دغا ناسو دو بانده بیا اغا نزیده که ده نبی صلی اللہ علیه وسلم که مخر وز و ناغا خر وز با داغا خلکو زیده ننو ام یحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل ابراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما الله وی دے خلق سر حسد دے دے مسلمانان سر حسد دے زکا اللہ پا دی باندے فالفضل کڑے دے اللہ دیلا دا کتاب ور کڑے دے اللہ ولی عزت ور کڑے دے اللہ پاک ابراہیم علیہ السلام لا پیغمبریم ور کڑے وا کتابم ور کڑے شوی مخ کے پیغمبرانو تا بادشاہیو مخ کے پیغمبرانو لا اللہ ور کڑے وا دا خدا اللہ فضل دے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء دا خدا اللہ فضل لے اگے چالو غوڑین ور کئی تا توی چ بغض مکوا حسد مکوا پدی باندے بلار غصہ نہ کی بلکہ دا سے اوکا چ تم کوشش اوکا تم محنت اوکا تم دا اللہ نہ سوال نہ اوکا واسال اللہ من فضلہ دا اللہ نہ غوڑا کنا چ اللہ مال راکی اللہ ستا پا خزانو کے سکمی نشتا دا تچ چا تخپا کی گی طالب اللہ ددن اڈیر در کی دا تچ پچا باندے ناسو دے ستا رب سر ددین اڈیر ڈیر ارسشتا نو دا اللہ نا غوڑا کنا او دا دا کتابیانو بیماری دا دا دشمنانو بیماری دا قرآن منگتوی دیری چا ددین گوارزانو ساتے ود دا کثیر من اہل الكتابی لو يردونكم من بعد ايمانكم كفارا دا ډیرو خلکو به کوشش داو چې دا ایمان په مسلمانانو باندې سود نو د مسلمانانو دا ایمان ور باندې نه زیدو چې دی به د دین کله بی غمه کو دی به کله په کفر باندې اخته کو وجه سوا حسدا من عند انفسهم وجه داوا چې حسد دی او ناسودی ده کلوی بغیم بینهم بغض دے پکی او دا بغض او دا حسد نن پختان دیسی خوار کرو وی خوارو علاکہ بغض سلکے حسد سلکے دا خود رب ویش دے اگا اللہ چھ تی پیدا کری تالے صدر کری دی ام اکی اللہ دلوم ور کری دی نو تد اللہ نا غوارا واسال اللہ قال ربکم ادعونی ستاسو رب ای زمان غوارے عزت اللہ سره دے دولت اللہ سره دے صحت اللہ سره دے برکت اللہ سره دے چه سو غوالی نو دا اللہ نا غوالا آغا سرشتا کنا نو حسد سلکے دا اللہ دا نبی وینام داوا چه بار بار مرگرو تویلا تحاسدو یو بل سر حسد مکوے یو بل تب بانیتا کی گئے ما بغض و حسد یو بل سر مکوے کنی چه دا دنیا تاریخ تو گورے نو دے بغض و حسد دیر جاخی دیر لانجی جوڑی کڑی ری پاسمانونو کے چے اللہ آدم علیہ السلام پیدا کو اغلا اللہ عزت ور کو اغلا اللہ پاک یو قسم فوقیت ور کو ملائکو تیوی وید قلنا للملائک تسجدو لی آدم ملائکو تیوی آدم علیہ السلام احترامو کے آدم علیہ السلام تسلامو کے وست شیطان رومبے دا لبا شروع کڑا دا حسد پا مرض باندے رومبے دا غصر یخت شوے دے دا دنیا دا بادے دو نمخ کے دنیا تا درات دو نمخ کے چکم بیماری وا شیطان خپلکڑے دا ناغا دا حسد دے چگوے گورا تا دے پیدا کڑے دے زدت سجدر دا نمنم احترام دا نمنم لمن خلقت توینا دیکھو تا دا خور نا پیدا کڑے دے خلقتنی من نار و خلقته من توین زد وور نا پیدایم زغور ما او دے دا خٹو نا پیدا دے زد دا احترام نمنما و علم آدم الاسماء کلها اللہ آدم علیہ السلام لعلم ورکڑو دا غا علم او دا پوی پا وجہ باندی اللہ آدم علیہ السلام لغور والی ورکو اغلا اللہ پاک یو مرتبہ ورکڑا دا شیطان پا غیبان دینا سو دو پا دبان دینا نزیدہ چھ دے انسان تا دے آدم تا دا دمرا لویا مرتبہ ولی ملو شوا اغد آغا وغنا قسمون اگر چھ لین اخر تنی
الى اجل الى اجل الله کتا ضرور سکڑما او مال دے ٹیم راک لا احتنکن ذریته الا قلیلا زبد آدم علیہ السلام بچی تباکو ما زبرد دا بچو وی خوبا سما دا حسد اغا بیماری وا چه اول اول پاسمانونو کے دا گناہ شوے دے او دا شیطان کرے دے نو نن چه او سڑے حسدون او بغضون کئی نو دا شیطان اغا میراث سنبال کو دا شیطان قرآن کی خود دین اپنا غختل دی چه من شر حاسدین اذا حسدو قرآن خدا را دشمنانو صفت پیلے دی چه ام یحسدون الناس علاما آتاهم اللہ من فضلی ہی حسد خلقو سرکوے اللہ پا خلقو باندے فضل کرے رے داد شیطان بیماری وا داد شیطان گناو او کل چزمک آباد شوا دادم علیہ السلام غزامن چه اغی یوبل واجو قابیل لگے دو اغا خپل رور مڑکاو در رور د وجلو سبب سو دم د قرآن نمعلوم دا چه دا حسدو رنبه پا دی زمک بانده دا عباده دو نپس دا انسان دا عباده دو نپس چه کم گناه شوه دی اغا دا حسد دی چه دا دا قربانی قبول شوا قال لأقتلنك قال انما يتقبل الله من المتقين بس آدم علیہ الصلات والسلام غزوی حسد شو روکو دے بل سرا چی داولی تا زمانہ غورے داولی تا زمانہ اللہ تنیز دے داولی ستا دا قربانی قبلی گی زبتا وجنمازتا نپریدما فتووعت لہو نفسو قتل اخی فقتلہو فاصبح من الخاسرین مل شو اغا خپل رور دا دلاسا قتل شو وجه داوا چه حسد پا کرا غلی ده ناسودی پا کرا غلی ده دا حسد او دا ناسودی دا دا پخوانو زرو امتونو مرد ده بیماری ده نن پا ده امتیانو که نن پا پختانو که امو حسد دیر سیوا ده پا مولانو که دا ارچان سیوا ده حسد او ناسودی پا یوبل بانده یکینو که دا یوبل علم یه نده خواخو دا یوبل تقوی یه نده خواخو دا یوبل قابلیت یه نده خواخو ار یو ویز سیر مو دا بل خو پام نده دا غشانت پامیانو که امو دا بغض و دا حسد ران نوته ده چه دا گناه کبیره ده دا غلط گناه ده دا اللہ نبی صلی اللہ علیه و سلم فرمائی دیو چه دا بغض و حسد نده دا دل گناهونا سیوا کئی دا گناهونا بوز غلی ده او دا دل نیکه خوری لکه سنگ چه پچارو پا کینچه بانده دا ویخت ختمیگی تک کشانت پا حسد بانی داستا نیکی چی دی دا ختمی گی و ختمی گی دا سی فرمائی لیو چه دب ایلیکم دا الامم قبلکم تاسو که پا دم دم باندی دا غمخ که امتونو بیماری را روانه دا لگه لگه تاسو که غزر بیماری را روانه دا و را لدر که دب ایلیکم دا الامم قبلکم الحسد والبغضاو سشه ده حسد ده و بغض ده دا دا مخ که امتیانو دا مخ که کافرانو بیماری و نن پا تاسو که ویمرانو نو تیرا زانساته ایاکم والحسدو نبی صلی اللہ علیه وسلم فرمائلو چه زانو ساته دا دی حسد نزانو ساته دا یو بل سر بغضو نمکوه یو بل سر رونشه کونو عباد اللہ اخوانا و دا اللہ بنیانو دا یو بل رونشه پا یو بل بانده خافه شه پا یو بل بانده مین شه پا یو بل بانده سودو نو که یو بل لتخفی ورکه نبی صلی اللہ علیه وسلم وی نو پا زید تخفو دا ورکولو دا امبارکه دا ورکولو پا یو بل بانده دا مینی کولو پا زی بانده زمونگ دا خلکو پا یو بل بانده ناسودی دا یو بل سر بغز ده منگا وایو چیی با پری دا زما دا دیوال دی غوردیگی او دی غوردیگی خوچی آغا طرف تا دگا وندی چرگا ملشی مون وایو زده خراب شما خراب شما آغا خلق چی کسی که عبرتناکی کسی یه جوڑی کردی ری چه سڑی و او آغا با سوال کهو چه اللہ پاک مال روپه نوی دوا به دا سه کبلی دا چه روپه با دل رات لانو دو به گا وندی لطلی بل عزیز او پا گا وند بانده رشتہ دارو نو خلقوی غلب دو روپے غوردی دی دیتا با روپے را غوردی دا نوی دا خیرے کے ویچ دا سلانجا دا پاگا گاونڈی و پاگا رشتہ دار باندی سود نراتو وی مال دا یو لاس شل کام
یا اللہ پاک چھ دما دا یو لاس شل شی خو چھ گاونڈی پا دوارو لاسو باندے شل شی کنا مال دا یو پا شلکا خو چھ دا گاونڈی اگا دوارخ پی شل شی او خلقوی بیاوی پار گوڑی بانے دیوال تو دری دو او گاونڈی تیوی چھ یو لاسو یو پا خو می بیلو خو تمی پا کٹکی کی نولی تا زمونگ دا خلقو دی سر خو نیکی ختمی گی ادا ورکل خود اللہ دی کچر مال سر اکڑی دی ام اللہ را اکڑی دی کتال سر اکڑی دی ام اللہ در اکڑی دی نو زولی تا تخپشم زولی پتا ناسودشم دا خود دا اللہ پا تقسیم بانده او دا اللہ پا ورکلو بانده اعتراض کوما دا خود دا اللہ پا ورکلو بانده خپیما چه کتال کمیزت ملاو دی تالا اللہ در اکڑی دی تالا کما مرتبہ ملاو دا تالا اللہ در کڑی را نو زماب در بان ناسودی دا سمانا یعنی اللہ غلط کڑی را چی تالا دا در کڑی ری دا اللہ دا تقسیم غلط تے نا نحنو قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا اللہ وی دے جون کے دا مالو دا روزی پا دے خلقو باندے ز تقسیمو ما دا زور کو ما کدای یو سړی دی مثال هغه ته هر وز میلاو ده الله ولا ورکړی ده په کار دا دی چې هغه د هغې شکریا ادا کړي هغه د الله د پاره تابعدار شي او د الله شکر ادا کړي چې الله دا ستا په ما باندې احسان دی او بل له وس سره ناسودي نه ده په کارو ځکه چې دا تقسیم خو د الله دی یو سړی تور پیدا دی هم الله پیدا کړی دی یو سړی سپین پیدا دی هم الله پیدا کړی دی یو سړی په یو کورنۍ کې پیدا دی دا هم الله پیدا کړی دی یو سړی په بل خاندان او بله کورنۍ کې پیدا دی دا هم الله پیدا کړی دی نه دی په کار مالا دا ما ځان په خپله نه دی پیدا کړی په دې خاندان کې دا تا ځان نه دی پیدا کړی په خپله په دې خاندان کې دیکې زما او ستا خوښه نشته دا د الله خوښه وه دا د الله د طرف نه فیصله وه او الله پاک په خپلو قدرتونو باندې په خپله فیصلې کړي دي ته به دا نه وایې چې یاره دی په دغې خاندان کې دی نه الله ما هم دغې خاندان کې ور پیدا کا الله پاکه دی تور دی نو یا الله دی داسې کا او ماره ده په شانتې سپین کا او تور کا نه ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضکم على بعض دا تمنا دا به نه کوې چې الله چاله کومه مرتبه ورکړې ده لکه مثال د زنانه یو برخه ده په وراثت کې د نارینه دوه برخې دي نو زنانه به داسې نه وایي چې یاره مالم دوه برخې پکار دي نه په خپله برخه باندې به صبر کې او زنانه ته دوه برخې میلاو دي یو ورته د خاون په مال کې الله ورکړې ده یو ورله د پلار په مال کې الله ورکړې ده هغه جدا خبره ده چې نه وله خاون په هغه مال کې څوک ورکوي او نه ورله د پلار په هغه مال کې څوک ورکوي دا خلک وی په هغه سویډن کې د الله د کتاب بې ادبي شوې ده ظلم شوی دی د الله د کتاب سې ځلې شوی دی دا خو غلطه شوې ده دا ناروا شوې ده د الله د کتاب بې حرمتي د الله د کتاب بې عزتي دا زموږ د مسلمانانو د جذباتو راپارولو دپاره دا باد د زمانې چې مونږ چیړي اسې نه ده دا باد د زمانې چې مونږ چیړي اسې نه ده دا ګوري چې د مړو ایرو کې سره بسري هم شته دا مسلمانانو دا جذبات ګوري چې کله قرآن سیزي کله د الله د کتاب بې ادبي کوي کله د الله د کتاب بې حرمتي کوي او کله د الله د نبی صلی الله علیه وسلم بې حرمتي کوي دې سره د مسلمانانو جذبات راپاروي خو مسلمانانو هغې سړي خو دغه کار وکړه اخو دشمن دی لیکن دې کتاب چې زما خور لکه مبرخه ورکړې ده زه په دې کتاب عزت او احترام کوم چې هغه وله ورکم سورت نساء د دې قران یو سورت ته چې په دې کې زنانو د لور خور کوم برخه ده نو هغه زه ورکوما هغې ته زه تیار یم پپولی ورکوما لور لی ورکوما خور لی ورکوما نه د چا نه چې مال پاتې شوي هغه په سن 37 کې مړ دی هغه بابا او دا هغه مال حال نارینه ته پاتې دی زنانه له کوم ځای ورکوي وی آزاد ځمکه مونږ رونو ویشله او پلان کړي سره زمونږ بند ځمکه ده هغه چې آزاد شي د اسرافیل علیه السلام د شپېلې په زمانه کې به آزادېږي نو هغه به بیا زمونږ د خویندوی او شهزاده تا د الله د کتاب احترام وکړو
تخو وے دا سویڈن سڑے چے دے غدا اللہ دا کتاب بے دبی اپڑا لیکن تا دا اللہ دا کتاب کم ادب ساتا چے تا توی کم آیت کے کم صورت کے چے تا مالک گردے دلے دا مال دا میراث دا جائیداد ام اغا آیت کے اغا قرآن کے اغا صورت کے داستا خور مالک اگر دے دلی دا داستا ترور مالک اگر دے دلی دا داستا لور عیسدار اگر دے دلی دا چلے ذکر مثل حظ الانثیین اور للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون نتا دا اللہ دا کتاب کم ادب او کم احترام کو اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے مون پخپل مسلمانانو د دې خپل کتاب احترام نه لیکلی مون پخپل مسلمانانو چې په دې کتاب کې یو کم سلور نیمه شلې زلا رب کائنات د اسمانونو مالک مون مسلمانانو ته ناره والدا چې یا ایها الذین آمنو آیا پاغه یو کم سلور نیمه شلې زلو اوازونه باندې مون مسلمانانو عمل کړی مونگ مسلمانانو دا اللہ دا کتاب احترام کرده ره مونگ دا اللہ پا کتاب بانی کم امینو ساتلا مونگ پا سور عمل کرده ره خود با غیر را دی و دا اللہ دا کتاب بیدبی بکی خود با غیر را دی زکا چه دا بیدبی دا مونگ پا خپل مسلمانانو کرده دا چه مونگ ویو دا نما چه کم زما دا رسم و رواج خلاف دا اللہ دا کتاب حکم دی کم زما دا جون دا معاشری زما دا پختو خلاف ما تخکاری چه دا اللہ دا کتاب حکم دی زا اغی قرآن منلو تا تیار نیما زا اغی آیاتونو منلو تا تیار نیما زدا دیز ولی خلاف خبری منلو تا تیار نیما حالان که مسئلہ دادا چه که دا ما دیز ولی سر برابر ما تخکاری و کن اخکاری دا ما پختو سر برابر خبر معلوم دا و کن معلوم دا خوچ دا اللہ خبر دا دا رسول اللہ خبر دا نو اغی پس بچور لی اغا بزان پس نرا چور لی بلکه دا اللہ و دا رسول اطیع اللہ و اطیع الرسول یا ایوہ الذین آمنو اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا دا اللہ پا کتاب بانے پا فیصلہ لکھے زوین دغم غلط دا خدا دا مونگ دا مسلمانانو چی دا اللہ کتاب مونگ دا بغض و حسد نمانی کریو چی یا خلقو رونا شے دا یو بل دا یو پلارو دا یو مور نا پیدا ہے یو خاندان مو دے یو مو پلار دے یا خلق را شے یو بل سر رونا شے او مالداری و غریبی اللہ سر دا بغضون یو بل سر مساتے وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى مالداری و مالا را ولی غریبی و مالا را ولی قرآن پاک تا گورا پانا پا پانا کلوی و من شر حاسدن اذا حسدو کلوی حسدن من عند انفسهم کلوی ام یحسدون الناس علی ما آتاهم اللہ مطلب دا دے ٹھولو دا دے چه حسدو او بغض او ناسودی دا گوار دے رزیم گنا دے دا اللہ کتاب در توی دا کار مکوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در توی دا کار مکوا نن پختانو پا یو بل باندے خر و سود ندا دا یو بل پا مرک خوش آلیگی دا یو بل پا بیزتے خوش آلیگی دا یو بل پا دردونو باندے خوش آلیگی زکا دا پختانو وسائلو اگا غیر للاڑو کنی دا پختانو پز مکبانی دا قیمتی کانو کمی نشتا دا قیمتی زنگلاتو کمی نشتا دا غرونو کمی نشتا دا اوبو دا دریابونو کمی نشتا دا سرو او دا سپینو خورا از مکا وسائل نعمتونو ولا اللہ ورکڑی ری خود دی دا بی تعلیمی دا وجنا دا دی دا ناسوده دا وجنا دا دی یو بل سر دا دشمنه دا وجنا اغا وسائل اغا دا دی پا فیده بانده نرازی کنی الحق للقریبو دا نزدی خلق مونگیو تا مونگ پا علاقه چکم وسائلی تا مونگ پا زمکا دا پختو پا خوربانی تا غیر لنبه استعمال دا مونگ حق ده کتا زکاتم ورکه نو نزده سڑه دا غیر مخ که حق دار ده بلکلی تا بینوڑی تا گاوندی تا عزیز تا رشتہ دار چه غریب ده و مستحق ده اغا دا غیر حق دار ده لنبه خوز مونگ پختانه مونگ پا خپلا تا یو بلخ پیر اکاگو اغا یو کاکاوی وی خوب میولی دنو جهنم کی خلق بندو خوبونه دا خلق دیر وین اکثر خود دروغی خوب بارحال خوب کی وی جهنم کی خلق بنده پا غٹو غٹو تنورونو کی بند کردی دی او دا پاس پی سرونو پراتی دی دیکی او غٹ تنور دی پکی او دا پاس پی سر نشتا
اخلق پکې دي وی ما تاسو کوجه دا ولې پدې یو تنور باندې خو سر نشته او خلق پکې دي وی دې کې پښتانه دي سر ته جات نشته دی او بل په بار نه پرې چې کم په بار خېږي نورې په کټه راکاږي اوري دا تنور وی به سره دي دا پښتانه یو بل خپې راکاږي دی دې یو بل په بیزتو پسې ګرځي دی یو بل سره بغض او حسد کوي دی وی د ما دیوال دی وګرځيږي خو چې بل طرف ته د لالا چرګمړ شي اغه خبره ده اغه بغض او حسد دی چې د دې د وجنه مونږ رستو یو په خوا امام غزالی احیاء العلوم کې واقعا دي کلی دی یو سړی وو باچا سره ډیر نږدې وو او باچا به ول ډیر قدر او عزت کو ساده سړی وو د باچا په دربار کې به وی چغه والا چې خلک خېګړې کوي چې څوک د سره بد کوي پروا مه ساته بد نیته والا بنیته ته به خپل نیت په خپل رسي خېګړې کوي نیت سپا ساته نو یو بل سړی وو د باچا نوکر هغه ومو خو هغه ناسود و چې دا ولې دا یو باچا ته نږدې دی ازو تره ده په شان نږدې نه یم دله ډیر زیات اکرامونه کوي دله ډیر انعامونه ورکوي او دی ورته خواته دی او زه باچا ته دوره نږدې نه یم نو وی داسې کار یې وکړو چې د هغه په سر باندې باچا ته چغلي وکړه باچا ته یې وی دا سړی داسې ری چې ګوره دې خلکو ته وایي چې دا باچا په من د څښا بوی تیزي وی چر دی باچا د خلینا آغا گنده بویزی چه زت مخلو ما اوی تا پس خبری کهی باچا سی بو باچا وی یر دا خو سبا که خیری چه دی راشی غرمه نپس دا دیوتی شروع کی گی زر دی تیست کو ما گورم چه دا ریشا دیو کنی دی نوی دا سره و لگی دا چه کم چاچو غلی کردی وا آغا مرگری تیوی رازا مرگری دوڑای می دل کردی دا او پا دوڑای که پی دمبل کو پیاز و اوگو مخرولو وی دا خورا چوګه او پیازه په اوخرول کنوی او دا سړی بیا خو مثال ماسپخین ډیوټي شروع کې دا ورغه باچا ځان ترانې دې کې ویل ک تراشه خبره کوم دتا دې چې نې دې کې دنو مخې دا سه واړو خلی ته لاس نه مطلب دا و چې ما له خلی نه خو ګنده بوې زی چې باچا ته د اوګې بوې د پیازو بوې تکلیف ورونه رسې کنا نو باچا وې سه کې هغه خبره غوري شاو په خواني باچا خوم دغه شان دې غوندې لبه او بس دې ویلې دې خلکو اوری نوی بد داس کاریو که چی او خطی ولی کو اپا یو زبردست لفاپا که بند کو پا خط که لیکریو گورنر تا چه دا خط دولو دا سره دی ملکا او سر پا مجمع که مال بیا رو لیگا پس الالی که نورل تا پریده او سر مال رو لیگا چلی چه بار رو تا خط و سرو پتا نیشتا چه خط کسی دی اگا بل چو غلی والا کسو لارو اگا چه وکاتا چه دا خو خط دا باچا نو باچا چې به په داسې سپیشل لفافه کې خط ولیکو نو د دې مطلب به دا و چې دې سړي له به جاګیر ورکو دغه سړي له به نوکري ورکوله ده له به ځمکه ورکوله نو لفافه خو هغه شان وه نو ده ته یې وی دغه چوغلی والا کسه ویره دا خط ماله راکړه او زه یې وړم ګورنر له دا خو ساده سړی وی د تی اوسه نو ما راته در بخلی دی چې خط هلته وړو ګورنر صاحب وکوته وی خط چې چا ده وړو د ده نه سر پرېږه مال یې په پلیټ کې راوړه اوري نو بس اک کچل و سروکو اک کچل ولا یحیق المکر سیء الا با اهله چه بد که کنا دا بدو انجام دا بنیته ارچا تا خپل نیت رسی باچا سیب لی سر روڑو چه ماس پخیر چه اغا سر راگه اغا چه کم گو ساده سر یا بیا راگه چه غیواله وی ارچا تا خپل نیت رسی چه سوک بد کئی بد مکو ارچا سر خیگڑا کوا باچا وی دا سنگ چل کرامت دولیا و حق دی لکه دا سکه تو خو هغه ته کیسه وکړه وی ولې باچا صاحب وی دغه شان چلو هغه ته نیم خبر باچا صاحب خو دره له ډوډۍ کړې وا دره باندې وګه خرولې وا دا چوغلی چې چا کړې وا وګوره وته دې ته وی حسد حسدي په خپل جال کې نخته دی بغضی سړی په خپل بغض کې نن پښتنو کې دا بغض او دا حسد د چا پسل ته یو زمیدار د بل زمیدار په پسل باندې خپه دی یو ملازم د بل ملازم په ترقې باندې خپه دی زه دا نه وایم چې تاسو سکیلونو د نوکرو بحثونه مه کوئ نه دا یو نعمت دی چې الله دله سکیل درکو نوکری درکړه خو ټول اروت دا بحثونه کول چې انکریمنټ
او ټولر واز اپګریډیشن ټولر واز وان سټپ پروموشن او ټولر واز تنخوا تنخوا او ټولر واز چې دینو اضافه او ټولر واز اډ هاک او ټولر واز دا باسونه کولو دم نری پکار بلکې دا سوچ پکې پکار دی او بحث پکار دی چې دا الله دا فضل الله باندې کړلې دا دا الله را باندې احسان دی مونږ بل الله شکریا ادا کو نو ناسودی نه د پکار چا سره کني پدې ناسودې باندې بزان خراب کې پدې باندې بل ته نقصان نشه رسولې اکه خبره ده چې حسد لمبکړي ایرکړي یو حسد لمبکړي ایرکړي یو عمر لده نورو پس پر لوسوځو مونږ خپل غمونه دومره نسیزي مونږ خپل غمونه دومره نسیزي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو زمونگ غم زمونگ دا پارا دورالوی ویر نده سورالوی ویر و غم چه زمونگ دا پارا داده چه دی سڑی تا ولی نوکری میلاو دا دی سڑی تا ولی ذات میلاو ده دی سڑی تا ولی برکت میلاو ده دا دی سڑی ولی پا دی معاشره که قدر ده نو مونگ بانده دغ خبری نزاییگی دا زمونگ غط بیماری دا او نبی صلی اللہ علیه وسلم فرمائیلیو چه لا تحاسدو یا خلقو ایچا سرم بغض و حسدو مکو احتاسو نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاگرد انس رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وطوی یا بنیا بچڑیا نصیت تتکم ان قدرت علی ان تصبح و تمسیم تداسی که کولی شی چه سار شی و ماخام شی ولیس فی قلبی که خشون لی احد ففعل بچه گوری چه سار شی و ماخام شی خوچه ستا پڑکی چه تخیر را نشی چه سر بغض را نشی داسه جون تیره وا چه شپ شی و سار شی و روز شی و ماخام شی زندگی تیره شی خوچه سر بغضونا چه سر حسدونا دا مساتا اگه چه نبی علیه السلام پی دری دلد جنت زیر کردو چه دا سڑی جنتی ده دا سڑی جنتی ده نو آغا صحابی عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ یادیگی چه اگر اغلیو او دې سړی سره دا چې نبی علیه الصلات والسلام پی زیری کړو چې جنتی سړی دی هغه سره دی راشو وی ما پلار سره خپکان راغلی دی او ما دا اراده کړی را چې درې ورځې به دې خپل کور ته نه ځما درې ورځې به دې خپل کور ته او پلار خواله نه ځما زما خپکان دی که ته خفه کېږي نه تا سره زه یو درې ورځې تېروما هغه ورته وایي بالکل زما اجازت ته تېرې که درې ورځې خو پلار سره روغه کا پلار سره خپکانونه مه راوله بهرحال هغه چې درې ورځې تېرې کړې واپس روانېده ورته وایي زما پلار سره خپکان نه و مونږ پلار سره خپکان والا خلک نه یو مونگا مینی والا خلق یو مونگا امن والا خلق یو مونگا خیر والا خلق یو خو ما دا نبی علیہ السلام نا ستا بارا که دریز لوری دلو چه جنتی نو ماوی چه زد دا معلوم کم چه تاکی کم کمال ده خو ما خو چه ولی دو نو ستاو زد ما یو شان عمل ده دقشان عمل زوم کوم و دقشان توم که اغو تاوی او رو ری زمام دک عمل ده نور را سرس نشتا چه سالی تیرا روانه دو نو ته وی یو خبر ورا یو خبر می پکې یې روا چې انی لا اجد فی نفسی لأحد من المسلمین غشا اس مسلمان سره او اس انسان سره زما بنیتی نشتا زما پړه کې دا یو خبره ده چې زما چا سره بغض نشتا زما چا سره ناسودی نشتا هغه وی اوس ته خبره وکړه خبره دې دا وکړه مطلب داری نن د مونږ د مولانو صاحبانو خو یو بل سره بغض دی او که نه دی ځکه نه بادران یو بل پسې په مانځه کې ودروئ یو به مخکې شي او بل به ورپسې ودروته د چا پلار یې هم نشي ودرولې دا ولې یاره بس دا پاک دی که نه یا دغه شان زمیندار خپل وروڼه عزیزان یو بل سره یوې پینډې ته کېنوه نیشه کېنولې بغض دی ناسودي ده حسد دی او دا هغه عمل دی چې دا بری د جنت نه پاتې کوي الله وی جنتیان چې جنت ته بوځما نو ونزعنا ما فی صدورهم من غل دړه د اخیرې میرې به پکې نه وي یو بل سره بغض او حسد به نه وي او چې بغض او حسد پکې نه وي نو هغه سړی به جنت ته ځي د نبی علیه الصلاة والسلام صحیح حدیثو چې د زیارت پر ورځ او د
گل پروز باندی اللہ مسلمانانو ته معافی کوي ملائکو ته وی دا معاف تی دا معاف تی د دې وجنه دا عربو والا د گل پروز او د زیارت پروز باندې روزه نیوی زمونږ دا خلک چې عمرې لړ شي نه دی وی وی دسترخوان ما خام به پکې وغړو او کجوره او ببه پکې خو دا غیر روزه دا اکثر خلکو د گل پروز او دا به عائشه رضی الله تعالی عنها او بعض صحابه کرام ودا عمل کو چې د گل او زیارت باندې به روزه نیولا چیرې زما عمل زما رب ته مخامخ کیږي چې روزه داریم دا غیم دا عمل کوي په دا روز باندې وی معافی کیږي خو الله وی چې دوه تنه چې یو بل سره بغض او حسد دی دی ته معافی نه کوم اترګو هذین دا دواړه پرې دی دا بغضیان پکې دا تنه پاتې کې او دا نور چری دیتا دا اللہ را طرف نا دا بغضو او دا حسد سور الوی گنا شو چه سڑی دا جنت نا پاتی کئی دا بغضو حسد دا ماپی نا پاتی کئی دا بغضو حسدو دا دا شیطان کسبو چه آدم علیہ السلام سر بغض کرلیو دا بغضو حسدو دا یوسف علیہ السلام رونو کرلیو چه اغروری کوی تا وردو اغروری واجو دروغی وی پلار خپکو بنیاد چه و دا بغضو دا حسدو پیغمبر علیہ السلام که دا مکین تلری تا دی خپلو زیزانو تربورانو ورسر بغضو ناسودی و دا مرتبه پی سود نوا دا مدینی یهودیانو که نبی علیہ السلام سر دشمنی که اولا او کافر ور پسر پارولو وجه پکی داوا چه بغضو ناسودی و قرآن وی ام یحسدون الناس علاما آتاهم الله من فضله فقد آتینا آل ابراهیم الكتاب والحکم و آتیناهم ملکا عظیما نو علا غیب خانا زما استانی کی ذهنی وی چرا دے بغضو دا حسد نا مونږ پښتانه ځانو ساتو او مونږ قوم کې دا شی ډېر دی یو بل سره پښتو یو بل سره زدو په یو بل باندې ناسودی او په کینه په حسد استچا اونشي په کینه په حسد استچا اونشي هر سړی چې حسد کاندي ځان اوبه کا و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.